السلام علیکم ملګرو زری بیا زموږ کلی کوټی ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې یو او په دې نو کاچ په نن دې خیرات پروګرام ده دل دغه د مشران به غړي وي ها دې په کې خبري وکي دي خیرات او دې سره جی صاحب خبره وکړه جی صاحب خبره به کوا چا دادی مننی سلوشتي ده خیرات او لکه خدای دې قبول او منظور کی او الله دې هغه دې هغه خوشاله شي الله دې وبښي الله دې وبښي هغه دې خوشاله شي کنه او پکې دې څوک ګوره ټولو ته دوا سره او په دې نه دوه لګي او زیړی وریږي دی غوښه وریږي دی پکې لګي ها السلام علیکم ما عزیزانو څوک چې دا هغه ګوره ویډیو نو دوی مننی ورور چې کوم د سلوشته پروګرام ده او دا چې کوم ده الله تعالی دې د خیرات قبول او منظور کړي امين او هغه ته خدای پاک جنت الفردوس ورکړي امين او دوه کسانو ته دې الله تعالی دې زړه صاحب ورکړي او بس دا چې ځوان راغلي دي او دې به د خیرات وکړي او بس هر سړی دا په کور دی چې خیرات وکړي نو دوا دې لاستی وشي ته یې بالکل ویل چې دا ایتګه خبره دې پاره شوه ده ولی هغه نه سم مردان سه غشوی وی کام شوته نو دا کاش پکې روشي او هغه چې مغفرت ده دې پاره هغه نو هغه دې پاره چې کوم دا هغه دا لکه بخشش وشي او الله تعالی دې موږ ټول چې څومره مړي شوی مخ کې ورستو ټول دې الله تعالی او بخښ پکې او یاره الله ته موږ بل ملګری جوان هغه نشته ده او نن نشته او په دې نشته ټلیفون خو مې پښې کړې وو او شته ده نه نو چې په سوا جا باندې دار ونه لرو او ټیک باندې وی کنه بیا ورو ځون را صحیح حاضری کوي او وکیل واجا او باقي څو څومره ملګری دي دوستان دي مسافر کې دي ټول ته دوا سره جمدانه ورتا آس یو خیرات را جوړ ته وی سگنل لگانی دی نن پاتنه لګی چې ویډیو به څنګه کی یو بس څومره ملګری چې جوړ دی ټول دا ډېر دا وسنه ښه دلم بار دې دوه غوړي حاضر څنګه چې صحیح خیر سیگنل زیویا ملک صاحب اسپورٹ سالون کے وعلیکم السلام یوسف علی شوق احمد حسین ایزم خان فیاض خان علی زمان زمان خان انتران سی جی خان اختر محمد حسین محمد ارشاد صاحب
شروع پروگرام به سرنشته سردار علی عرف منانه و دیگه به سرنشته خیرات حالا دی قبول و منظور کی حالا پر پیاو باش کی حجر الهاج حکت حسین محل نمارخی بخارغیزه که دو پروگرام ده بسی نوشته دیر علم دار خواهد دستیم ندیشی کنم زکر زبا دیده که دیده که زیبی دار زکر گوره خواهو از اینه دی سیگنلی لاری کن نو نو ما خوی تو و خمسا نه ما خیلی گرسا یه با گرسا نو بگی برزا خیلات بیراری مای بنانی گورو اگر خسرول بگی مالا دیگم او باشی باشی آمین سبایده موسیم سایده او تشکر دست خواست نبست بچه تا چه بیده نه نه I'm going to go to the house. ان شاء الله دیابری خیر است.